مې چې دا ولي بوکلان نه نزي قابل څه په ساده غره وړي ابل شي اسه په لړا روټه ما روړا کړو وسه تا ما ته پوښتې کوم ما روټه روړو وسه تا ولا ټایم شته دی کنه دې شي ته لړا یاران ما ته تو نه مې چا اوس کې روټه روړو ملک سات پاسو تم زه تعالی بروړو ما سڑے چا بوخر اولیا سر اولا ابل روٹا پسی لڑا ہے تو بکریا ہاں یا لمو تو میں روٹا میں بولا تو رسی ہاں